الله الرحمن الرحیم د فراح ټول درنو خیران ته دا ډول کوچ ان شاء الله مونږ ساسه د خادمانو په صفات باندې ساسه دفاع کوو د خپل خاورې دفاع کوو مونږ د تښتې والا نه یو زمونږ امنیتي او دفاعي قوتونه پوره مورال لري بدبختانه چې دا تاسې ګورئ جلزه ساحه کې د سهار وخت راغلي وو دې ته اور اچولی دی او دوی دوی ځانه وتښتېدل او تلفات هم ډېر زیات لري حتی دغسې وشتارونه هم په سر باندې خوستي وو داتې هم تر پاتې دي انشاءالله مونږ تلفات نه لرو صرف بدبختانه چې اولس کسان زخمیان لرو هغه ملکي خلک سطحي زخمیان دي مشکل پکې نشته دی او یو ترافیک مشاهد دی چې هغه هم د ښځینه لباس کې دوی راغلي وو هغه بېچاره شهید کړی دی او تښتېدلی دی دوی اوس فعلا متواري دي ساحه میدان نه تفریح ده د ښار ټول کنټرول زمونږ امنیتي دفاعي قوتونو په لاس کې دی زمونږ ولایتي خطه تاسې ګورئ چې مناسب دی د اردو مان صاحب باندې د امنیه قمندانۍ او زه پخپله هم دلته راغلی وم او تاسې ولس ته ډاډ درکوو ان شاء الله تاسو مونږ ته دعا کوئ او مونږ د خپل د سر په بیه باندې د خپل وینې په بیه باندې ان شاء الله تاسو نه دفاع کوو جنګ دی جنګ به کېږي بایندا او بازنده به لري خو ان شاء الله زمونږ مورال د قوتونو ښه دی او د دښمن مقابل کې ښه په مېړانه او ښه په غرور سره او ښه په وقار سره جنګېږو ان شاء الله تر څو مونږ یو ښار سقوط ان شاء الله ښار به سقوط نه کوي تاسې ډاډه اوسئ مننه